الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوالو، زه ستاسو ورور رحیم خان. زه نن تاسو ته د خوازخیلي د چوک نه مخاطب یم. که تاسو زموږ نه شاته سیکئ نو د ډسټرکټ حکومت په اولني ځل باندې چې دی د سیکل ریس مقابله ښودې ده چې دا د خوازخیلي د چوک نه به د باغډیرۍ پورې دا مقابله وي. په دې موقع باندې زما سره ډسټرکټ سپورټ چیرمن مقصود علي خان زما سره موجود دی. هغې دې ته په کم نظر ګوري او په سوات کې په اولني ځل باندې د دې انعقاد شوی دی چې په دې هکله دوی څه وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو وکتو زموږ د ډسټرکټ ګورنمنټ سوات د طرفه مختلف ټورنمنټونه ارینج شوي دي چې په هغې کې فوټبال، کرکټ، والیبال او نور ګیمونو ته موږ نمایندګي ورکړله. نن په اولني ځل په سوات کې د سایکل ریس مقابله کیږي چې ډسټرکټ ګورنمنټ سوات د هغه د ښکۍ زموږ سره پاک آرمي د هغې مکمل تعاون دی. څنګه چې موږ ګورو زموږ نن پولیس زموږ ګورو او زموږ نو ټریفک والا انشاءالله په سوات کې دا په اولني ځل او داسې مختلف 28 ګیمونه ما یې ښودي دي چې په هغې کې به مختلف سایکل ریس یا موټر سایکل ریس یا تایکوانډو، ټګ اف وار، فوټبال، والیبال، کرکټ، هاکي څومره ګیمونه چې دي چونکې سپرینګ فیسټیول زموږ اوس هم شروع کېږي نو دغه شانتې موږ ټولو ګیمونو ته نمایندګي ورکړله او انشاءالله چې څنګه دغه سایکل ریس وشو بل پروګرام زموږ چې دی د کالام سوات فیسټیول په نوم باندې کوو چې په هغې کې به هم دغه چې دا مختلف ګیمونه ارینج کېږي. ډېری پورې دا ریس لګي. دغه ریس ته مناظر به هم تاسو ته ښایو. کم انعامات پس پوزیشن چې هغه کم ځوانان رال هغې انعامات چې دی هغه هم تاسو ته ښایو. تاسو زموږ سره اوسئ. کتونکو موږ تاسو ته چې کوم مناظر وښو موږ د خوازخیلي د چوک نه د باغډیرۍ ته تقریبا راورسېدو او کوم سایکل ریس والا چې دي هغې کې چې کوم کسان مخکې ته راشي هغې دپاره باقاعده دلته کې لین جوړ شوی دی. د پاک آرمي ځوانان چې دي دلته کې موجود دي. دا تاسو ته موږ ووایو چې د ډسټرکټ ګورنمنټ د طرف نه چې دی دلته کې د دې انعقاد شوی دی او دا سایکل ریس چې دی دا په سوات کې او په تحصیل مټه کې په اولني ځل باندې چې دی د دې انعقاد وشو. د دې چې کوم په دې کې پوزیشن هولډر راشي هغه به دې لین ته رارسي چې کوم دې لین ته راشي نو هغه چې دی هغه به فرسټ پوزیشن وي، کم سیکنډ وي، هغه به هم تاسو ته ښایو. تاسو زموږ سره اوسئ.